په کندهار کې د اسلامي امارت لوی ولسی غونډه د افغانستان د تاریخ په اوږدو کې جرګې په دودیز ډول د ناکامو حکومتونو لپاره یوه مناسبه وسیله وي. د افغانستان تاریخ د شخړو د حل او د سیاسي کړکیچونو لپاره د لویو ولسي غونډو شاهد و. شل کاله مخکې د لومړي ځل لپاره د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزی، د دویم ځل لپاره پخواني ولسمشر محمد اشرف غنی نږدې درې کاله مخکې ولسي جرګه راوغوښتله چې هیڅ ډول مثبته پایله یې نه درلوده. خو دا ځل د افغانستان اسلامي امارات نوي حکومت په کندهار کې لویه ولسي غونډه رابللې ده. افغانان د دا ډول لویو ولسي غونډو شاهدان وو، خو یوې غونډې هم مثبته پایله نه درلوده. اسلامي امارات په کندهار ولایت کې د چارواکو او د سلګونو دینی شخصیتونو په حضور کې د خلکو د لویې غونډې تر نامه لاندې غونډه وکړه او دا غونډه اوس هم روانه ده. د کندهار د والي ویاند حاجي زید په دې غونډه کې له ټول افغانستان څخه شاوخوا 3000 دینی عالمانو، قومي مخبرو او مدني ټولنې فعالانو او فرهنګیانو برخه اخیستې، خو په دې کنفرانس که هیڅ ښځه شتون نه لري. پوښتنه دا ده چې دا ځل به د اسلامي امارت دا ولسي غونډه څومره وکولی شي د افغانستان اوسنۍ ستونزو ته د هواري لپاره یوه لاره رامنځته کړي. آیا دا ولسي غونډه به د نورو غونډو په څیر وي؟ آیا دا غونډه به د افغانستان د خلکو استازولي وکړي او که نه؟ دا او دې ته ورته څو پوښتنې به په نننۍ بحث کې له ګډون کوونکو میلمنو څخه وکړم. هر یو قدرمند میلمه راسره دی. ښاغلی قاري امید صافی، د ملي پرمختګ مشر، او د دې تر څنګ ښاغلی داود اساس، د سیاسي چارو فعال، په سکایپ په کرښه دی، او ښاغلی عزیز مارج، پخوانی ډیپلوماټ، هم د سکایپ په کرښه دی. چې په لومړي سر کې تاسو ته سلامونه وړاندې کوم او یوه نړۍ مننه چې نن مو وخت راکړ او مو خپرونې کې ګډون کړی دی. صفای صاحب، لومړۍ پوښتنې په توګه، اسلامي امارت چارواکو ویلي چې په دې غونډه کې به پر اقتصادي، سیاسي، داخلي مشروعیت، افغانستان ته د پخواني حکومت د چارواکو د رابللو هڅې او په اوسني نظام کې د خلکو د اطاعت په اړه خبرې وشي. تاسو دا غونډه څنګه ارزوئ؟ تیر یو ځل هم په کابل کې څو میاشتې مخکې د اسلامي امارت له لورې غونډه جوړه شوې وه، خو هیڅ پایله یې نه درلوده. بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته د یو تلویزیون لیدونکو، کتونکو ته او د سکایپ له لارې ښاغلو میلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. تاسو وګورئ چې امارت اسلامي د هغه کومه غونډه چې په کندهار کې نیولې ده، او دوی وایي چې دا غونډه به د افغانستان د اولسونو په خیر وي او اقتصاد به پیاوړی کړي، او هغه شخصیتونه چې تیر حکومت کې وو، یا سیاسي شخصیتونه وو یا په دندو باندې هغه شخصیتونه چې وو هغه بیرته راشي، فکر نه کوم چې دا غونډه هغې سره کوم کومک وکړي. تاسې وګورئ کومه غونډه چې امارت شل کاله مخکې ښاغلي کرزي صاحب ونیوله بې پایلې وه. درې کاله مخکې ډاکټر صاحب غني ونیوله چې هغه غونډه کې زه د افغانستان د ارتباطاتو کمیټې مسولیت زما په غاړه د تیرې سولې مشورتي جرګې غونډه چې وه، هغه یو غونډه د سولې مشورتي جرګې ته منګه دا کسان چې په دې هغه کې وو د دې غونډې په راس کې وو، موږ ورته د سولې مشورتي جرګه ورکړه. هغه نه، هغه د ښاغلي غني کمپاین غونډه وه، هغې هم هیڅ پایلې نه درلودلې. امارت اسلامي چې جوړه کړله په لویه جرګه کې، هغې هم پایلې کوم لاسته راوړنې ونه درلودلې. اوس چې کومه غونډه په کندهار کې شوې ده، فکر نه کوم چې دا هم کومه لاسته راوړنه ولري. علت یې زه وایم، علت یې دا دی چې هر یو دې غونډو ته حکومتونه د اولس غونډې نوم ورکوي چې اولسي غونډه ده، د اولس استازي پکې دي، د اولس کسان پکې دي. دا د دې خلکو او د افغانستان د ملت په سترګو کې خاورې اچول دي. تیره غونډه چې ښاغلي غني جوړه کړې وه، هغه خاص خاص د دې ټیم کسان را دعوت شوي وو. بیا کوم کسان چې موږ ونې، هغه کسونه کسان چې هلته په دې غونډه کې اشتراک درلوده، د هغې نږدې دوستان را دعوت شوي وو. امارت اسلامي چې تیره غونډه جوړه کړه، تاسې وګورئ په دې غونډه کې ټول دلته د امارت اسلامي خپل کسانو. عزل قیاس په قندهار کې چې کومه غونډه جوړه شوې ده، دا اوس چې پرون یې افتتاح وشله او تر ننه پورې دوام کوي، خاص د امارت
کسان پکې دي. ولس استاد خو هغه څوک دی چې د ولس په منځ کې وي، ولس کې پاتې شوی وي، د ولس په درد باندې خبر وي، د ولس په مشکلاتو باندې خبر وي، د ولس حالات ورته معلوم وي. دوی وایي تاسو ویلی چې د قندهار د والي ویان وویل چې مدني استازی پکې ګډون لري، کومه دی مدني استازی په هغې غونډه کې؟ ما خو پکې د رسنیو چې زه تعقیبوم، ما خو د مدني استازی په نمایندګۍ هلته کوم کس ونه لیده. ما هلته د سیاسي ګوندونو په استازیتوب کوم کس ونه لیده. ګورئ، درسته ده چې په افغانستان کې سیاسي احزابو سیاسي ګوندونو کومه ښې نتیجه نه ده ورکړې، نه د ولس د آبادۍ د خاطره، نه د حکومت د جوړولې د خاطره، نه د حکومت د خیر د خاطره، خو لاره د حل بله نه لرو، چاره مو نشته. دا ټول سیاسون چې په افغانستان کې کوم یو دي، کوم یو چې بهر په افغانستان کې دي، د هغوی استازو تاسو وګورئ په دې دواړو غونډو کې نو. زه وایم درسته ده تیر سیاسي احزاب جنګي ډلې چې په افغانستان دورانۍ کې لاس درلود او افغانستان په تباهۍ کې لاس درلود، د افغانستان د ولس د بدبختۍ سبب ګرځېدلی و، زه وایم هغه کسان درسته ده چې اوس لارې د حل بله نه لرو، مجبوره یو چې همدغې کسانو ته بیا رجوع وکړو، د دې په خاطر چې په افغانستان کې جنګ هم دی ګرموي، جنګ هم دی جوړوي، جنګ هم دی غواړي د خپل د شخصي اهدافو او ګټو د خاطره. زه هم راځئ چې هغه کسان چې په افغانستان کې جنګ ته لمن وهي، د افغانستان د تباهۍ سبب ګرځي، هغه خلکو باندې کار وکړو. مننه تاسو ته راوګرځم، باید بیرته راوغواړو او هغه خلکو سره ناستې وکړو چې د افغانستان کې نور د جنګ ته د پیر ټکی کیښودل شي، نه چې موږ دلته غونډې کوو. هغه کسان چې دوی وي شخصیتونه، د شخصیتونو د جملو څخه یو زم را دعوت شوی یم، د امارت اسلامي د هغه کمیسون چې ایجاد شوی و سیاسي شخصیتونه دعوت کول، زم د خارج نه راغلی یم هغه شخصیتونو کې. موږ راغلي یاستو په کور کې ناستو، دوی موږ ته ویلي وو چې تاسو سره په ملي برنامو کې او ملي شیانو کې به تاسو سره مشورې کېږي، تاسو نه به همکاري غوښتل کېږي، تاسو سره به موږ متقي صاحب ته په ښکاره ډول ویل چې موږ هر هغه راز همکاري ته د افغانستان د آبادۍ د خاطره حاضر یو، نه کوم امتیاز غواړو، نه د قدرت غواړو، نه درسره وظیفه غواړو، خاص د وطن د خیر آبادۍ او د وطن د پرمختګ د خاطره تاسو سره موږ درېږو. خو متاسفانه موږ هم هلته په کورو کې ناستو، دوی چې همه کمیسون بیا موږ نه پوښتنه ونه شوله. زه وایم کس چې راغواړي خیر دی، که تر اوسه نه وي شوي آینده کې چې د تیر حکومت کوم کسان راغواړي، د هغوی باید ستونزې په نظر کې ونیول شي، د هغوی مشکلات باید په نظر کې ونیول شي، د هغوی امنیت باید خوندي وي. دلته په افغانستان کې ډېر کړۍ دي، ډېر ملکونه دي چې په افغانستان کې پیلنم کار کوي، د افغانستان د تباهۍ د خاطره، د افغانستان د جنگ د خاطره، د افغانستان د بدبختۍ د خاطره، افغانستان کې هغوی خپلې ګټې ګوري. امارت اسلامي باید دوی امنیت خوندي وساتي، د دوی مشکلاتو ته باید په نظر وګوري. کور مودان تاسو ته به بیرته راوګرځم. اساس صاحب، په تیرو دوو میاشتو کې دا په کابل او کندهار کې د اسلامي امارت دویمه لویه غونډه د تیر ځل هم په کابل کې اسلامي امارت لخوا جوړې شوې غونډې هیڅ پایله نه درلوده، څه فکر کوئ چې دا ځل په کندهار کې څه ښه پایله ولري؟ فکر کوم د اساس صاحب د سکایپ په کرښه موږ سره نسته. مارج صاحب، تاسو ته راځم. په تیر ځل په کابل کې څو میاشتې مخکې د ولسي جرګې په نامه باندې یوه لویه غونډه وشوه چې د اسلامي امارت له لوري وه، د دې تر څنګ علما راغوښتل شوي وو او مخور وو، مشران وو. دا ځل هم په کندهار کې دغه غونډه د پرون راهیسې روانه ده، د غونډې په اړه ستاسو نظر څه دی؟ مننه. زه تاسو تخنیکي همکارانو ته، قدرمنو میلمنو ته، اولیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ګوره، موږ دا د ولس یو ولسي غونډې نوم چې اخلو، دا یو لوی غټ تاریخ لري. ولس باید ټول یا خپله یا استازي په لار باندې په لاس باندې یو حداقل اصول ولري، بیا موږ ورته ویل صحیح ده. درحاله کې باید حد اکثر اصول ولري، خو ښه شرایط په کتو سره د عقل ورته وایي.
اما دانش کرده چه سوکراسی کینی دی ولست نم پزام دی کینی بیا رتمگه دا ولا ولسی غونده ده یه ولست ها کنون دی لوی جرگه ورکو لوی جرگه زانت تعریف لری لوی جرگه زانت اصول لری لوی جرگه زانت عباد لری لوی جرگه یا تاریخی یا ننوی یا لورترین مزر دی اراده دی ملت دی افغانستان دی حقوقی جایگاه لری په اساسي قانون کې په تعامل کې په هر څه کې د افغانستان اوس ګډه داسې لویې سترې پرېکړه کوي او د هغه استازي معلوم دي چې له څوک باید په کې ګډون وکړي له کومه جوړه څنګه وټاکل شي نو بنان هر یوه ته مو اوسی د مچلګې و بلګې و جګګې دا کولی دا زموږ ګندو ته کوی چې په لندن کې یو څه راټول شو جګګۍ جوړه کړو او که بیا لویه د اساسي قانون پر بنیاد باندې جرګه وایو هغه بیا ځان ته تعریف لري ځان ته مشخص هغه لري چاره غوړې ته مونږ سوي لای او دا چې نن سبا پاکستان او بلبل غوړې تاریخ د افغانستان خراب کی بیا دې تر په نوم دی د عمومي غونډه او ملي غونډه او اجماع ملي وو دا شان ته هغه بیا جدا د غوړ کار ده ځکه به څو وخت نه غوړې په افغانستان کې د پښتنو یا د افغانانو مضبوط حکومت تراسي چې بیا د کوزي خو پښتانه به تخ په افغانستان ته ناراضي بیا وګورئ ته خیدا ته بل امریکا او غبر نه غوړې په افغانستان کې داسې حکومت چې هغه د پاکستان نه لوړ اوسي ځکه هغه مجري هېواد ده دا نور آباد لري نو راپسې دې ته څو دا غونډې کېږي د هغه د پردې شاته پټې معاملې کېږي د ملت واقعي خلک نه خبرېږي میډیا ژورنالستان نه خبرېږي او دوه کسه ژورنالستان هغه بدون له کامرې او مایکرافونه دا څه معنا لري که د پټه خبر نه وي که ښکاره د ملت خبره وي او ته د چارواکي په حیث باندې د حکومت په حیث باندې تاریخ راځي او ستونزه حل کوي بیا له چا ډارېږي واضح ټول خلک راغواړه ټول مخکې کښېنه ازاد کې خلکو ته ووایه تلویزیونه دا تلویزیون څنګه راته هم راول نړیوال هم راول که ته واقعا مفید او ګټور کار کوې خو څومره چې تا ته نشرات خپرېږي تا په ګټه ده څومره چې تا خبره نړۍ ته رسېږي تا په ګټه ده داسې د علماو غونډه جوړه کړله هغه وخت کې په ناروې کې یو غونډه وسوه د افغانستان په سندښت باندې محرمانه یا څو کسان غوته سوله دې خواته په قطر کې ښاغلی متقی غوته سوی و د امریکا او د انګریز استازي سره خبرې وې بس په دې باندې و چې بېرته د دوی تړون باید پلی کړو باید بل موقت اداره جوړه کړو په دې باندې بس و دلته طالبانو خپل علما راوغوښتل زور یې وښوده چې دغه ده علما و مخور سپین ږیرې موږ سره دي موږ ته مې اډمین صاحب راکړه یا موږ هم یو وزن لرو یو څه یو نو بیا غونډه او سختګي یو پالیسي په نیا جوړه سه دغه اوس غونډه چې جوړېږي تر ډېره بریده پورې وروسته د الزواهري له وزلو نه یو ډرامه روانه ده فشار روان ده ګورې د سفرونو لیستو مسله اوس ختمېږي هلته په د امنیت شورا د ملګرو ملتونو کې بس په دې باندې اوس روس و چین یوه موزیګري ونیوله فرانسې و امریکا و البانیا و المان بله موزیګري ونیوله دا خبره داسې هغه شوله نو بنا دې ته اوس په دغه وخت کې چې تغییرات دا مسایل را روان دي د دوی تړون پلی کېږي خپل امریکا رئیس جمهور وایي دلته یو خلا ده خلا نه پرېږدم چې روسو ایران او چین یې ډکه کړي زه خپله راځم یو سناتور وایي موږ کولی شو چې بېرته حمله وکړو په افغانستان نظامي او زیاد خارجه وایي چې هر وخت حکومت کوم مهارولی شو تاسو فکر کوئ چې امریکا بیا هم پلان لري پر افغانستان باندې راسي خو د دې پوښتنې جواب به له لنډې دمې وروسته له تاسو څخه واخلم بیا هم تاسو څنګه راغلاست وایم مارج صاحب تاسو مخکې یادونه وکړله چې بهرنیو هیوادونو زبرځواک هیوادونو موضعګیري نیولې ده او امریکا زبرځواک هیواد نه غواړي چې دغه خلا رامنځته سي او څه تصمیم لري دوی څه فکر کوئ چې آیا امریکا بیا هم په دې باندې پرېکړه کړې ده چې افغانستان باندې ولکټینګ کړي ګویا دا حالات ښکارېږي دا قرائن نه ښکارېږي شرایط نه ښکارېږي دوی الفاظ نه د سیاسونو هغه مطرح د امریکا ولسمشر د امریکا وزیر خارجه سناتور د افغانستان پخوانی ولسمشر د امریکا استازی خلیلزاد مثلا رئیس جمهور د صدر اعظم د پاکستان استازی د چین استازی د ایران دا خبرې چې کېږي دې خبرې ته تحلیل و تعزیه پکار ده دوی کې یو مفهوم موجود وي یو به ماهیت د مسلې ته به د شکلیاتو باندې نه ګورو دا چې وایي چې افغانستان کې مثلا که موږ خطر احساس کړو موږ کوی شو بېرته افغانستان ته لاړ شو نظامي حمله وکړو یا دا چې وایي افغانستان موږ مهاروی شو چې هلته د موږ د
امنیت په وړاندې چې کوم ګواښ یا څوک هغه موږ مهاروی شو. دا څه معنا؟ دا خاوره تا ده که زما ده. دا خو معنا دې سره ته موږ مطلق کنټرول لرو. هر وخت ازاد لاس هم د اوز شمسي اډې نه ډرون تیار راپورته کېږي، اسمه کې بېرته ځي، هره شپه درې تیارې. آیا کوم چارواکي دا خبره کړې ده؟ طالبان دا خبره کړې څه ولې راغه زواهري په نوم باندې یو ډرامه جوړ کړه؟ طالبان په جدي څه وایي چې دا کنټرول زما ده، زما خاوره ده. ته بیا ځینې ډاکتران راغواړم، ژورنالستان راغواړم، داسې وویلدارې تا ده کتلو دی څه وایي؟ ولا زه خبر نه یم چې دا څه هر غره څه تللی ده. د کور مالک خبر نه ده. نو د امریکا ټولې ادایې که دلته الشباب ده، که دلته بوکاران ده، که دلته جیش محمدي ده، که سپای صحابه ده، او که زینبون و فاطمون و که دغه سره اټکش که داعش ټول هر څه چې امریکا وایي هغه وایي صحیح ده، ستا دلته ځکه مالک خبر نه ده. دا رقم پالیسي و غلطې پالیسیانې دي. یته وایي پام که نو بینان مخ لوري ته نه یي روان. د حالات شرایط چې موږ ګورو مخ لوري ته نه یي روان. دلته اقدامات پکار دي. اوس ګوره دا غونډه په کندهار کې غونډه ده، اجندا ته چې ګورې مطلق دا اجندا د یو کابینې غونډه ده، او په کابینې غونډه کې فیصله کوونکې غونډه ده. هلته باید مسؤلیت ورکړي ته وزیرانو ته. بهتره دا ونه ته جوړه کړه سوداګري چارو کې، د پانګه اچولو کې، همداسې کورني مشکلاتو په څانګه کې، او یو ارتباط جوړو چې پخواني کسان راوغواړو. دا مسله خو ته کوی سې وړه مسله. ته خو دې ته رانغلې چې په لویه کچه کښېنه چې آیا موږ اساسي قانون باندې کار کوو که نه. د شرعي قانون څنګه موضوعي قانون ده؟ آیا ملت ته څه ډول مشروعیت واترلاسه کړو؟ څه ډول حکومت جوړ کړو؟ آیا ملت ته رایګیري وکړو که ټاکرې وکړو که جګړه جګه جوړه کړو؟ دې مسله پالیسي باندې غږېدلی وای چې دنیا سره د اووه پنځوس هېوادونه د دنیا ټول کنوانسیونه، کنفرانسونه، منشور حقوق بردوال کنوانسیون ویانا او شیکاګو د ډیپلوماتیکو چارو ټول منی. دا موږ یې منلی شو که نه؟ کوم میکانیزم ورته جوړ کړو؟ په دې باندې باید بحث وای. ملي سرود باندې، ملي بیرغ باندې، ملي بودیجه زیربناو ته عمومي ملي پروګرامونه باید صحیح وای. په دې باندې بحث نه سه وړکۍ مسلې ته ځم. بیا د کندهار کې غونډه کومه غونډه ښه شی ده، موږ یې نه تحریموو. کور یې ودانه ټول صحیح، خو تاسې په واقعي ډول باندې په حقیقت باندې او قوي اجنډا ولرئ. راسره ټول صحیح یا دې یا دولسیمو مه وایه په جرګې نو مه خرابوایه. نو راغله دغه بعضې مسایل چې دوه سیا دوري وکړه تکراره که نه. دغه بهرنیان چې راغلي دوی چېرته یې تلاورته کړې ده. تاسو باور وکړئ څوک چې راغلي دي او څو ورځې یې بس هوایي ډګر کې او غېږ ورکړه او کنتر کنټرول کړه او څو ډوډۍ ورکړه بیا څو راغلي ورته ګرځي. کورمدان تاسو به بېرته راوګرځم. مارج صاحب صفای صاحب په دې غونډه کې ویل شوي دي چې دوی د دې غونډې یوه برخه په داخلي مشروعیت باندې هم وي چې په افغانستان کې دوی وکولی شي داخلي مشروعیت ته لاره هواره کړي. څه فکر کوي؟ آیا اسلامي امارت تر اوسه نه دی توانېدلی چې افغانستان دننه داخلي مشروعیت ترلاسه کړي؟ امارت اسلامي که په دې توانېدلی وای او دغه موضوع ته به اشاره نه وای کړې، په دې نه دی توانېدلی. ګوره د هر ملک د دنیا که په نړۍ کې حال ملک وي، هغې ته اول داخلي مشروعیت مهم دی، داخلي جوړښت مهم دی، داخلي دایره جوړول مهم دي، د هغې ته د ملک تمامیت ارزی جوړول مهم دي. زه وایم داخلي مشروعیت هغه وخت کې پیدا کیږي چې ما مخکې هم په رسنیو کې ویلي، بار بار مې ویلي، اوس یې تکرارن بیا وایم چې د امارت اسلامي مشرتابه نه او د امارت اسلامي کې پراس د حکومت کې چې څوک دي د کابینې غړو نه زموږ د ملت د ولس د یو افغان د یو ولس د یو وګړي په توګه مې ترې غوښتنه دا ده چې یوازې د خپل مجاهدینو ته یا ملګرو ته رجوع ونه کړي. د افغانستان کې اته دیرش یا پنځه دیرش میلیونه ملت ژوند کوي. د دې ټولو مشکلاتو ته، ستونزو ته باید وکتل شي. داخلي مشروعیت په دې مهم دی. دا نن تاسو وګورئ چې دا اوس راتلمه، دا اوس پیلن وزیر اکبر خان ساحه کې داخلي د وزیر اکبر خان ساحه کې وګورئ، واته موټره ما بې اسنادو بې پلیټه ولیدل. افغانستان کې اوس یو داخلي مشروعیت هغه وخت کې ویلو چې موږ خپله جوړی شو. بې پلیټه بې اسناده موټر ګرځي، بې نظمي په ښار کې دا غیر مشروع وسلوال ګرځي. وری دا د ملت ته ډېرې لویې ستونزې سره مخامخ کوي، ملت د یو لوی ګواښ سره مخامخ کوي چې ورته وایي چې وروره ته خو نه د موټر اسناد لري، نه فلیټ لري، او شیشې دې هم دودې کړي دي، او سلام در سره ده.
یا به د پکتیا نه راغلی وي، یا به د خوست نه راغلی وي، یا به د لوی قندهار نه راغلی وي، یا به د هلمند نه راغلی وي. وروره، دا مرکز دی، دا پایتخت دی. دې کې افغانستان پایتخت کې تقریبا 2 میلیونه افغانان دلته ژوند کوي. د دوی د زندګي مسله ده، د دوی د ژوند مسله ده، د دوی د آینده مسله ده. پښتنه نشته په هر ځای کې چې زړه وغواړي چې فینډه چوي، په هر ځای کې چې هغه کوي. موږ بار بار په امارت مشرانو دغه کړی دی، ما خپله د رسنیو د لارې دغه کړی دی، زنو سره مې دا موضوع شریکه کړې ده چې وورونو قربان هم شم. ای دولتمندارانو، خدای دې تاسو ته خیر درکړي، الله دې تاسو آباد لري. دغه غیر مسؤول وسلې بندې کوي په کابل کې، بیا اسناد موټر بند کوي په کابل کې، تورې شیشې بندې کوي په کابل کې. ګوره، د تېر حکومت هغه نیمګړتیاوې باید دوباره تکرار نه شي چې تاسې دوباره تکراروئ. مشروعیت، داخلي مشروعیت موضوع ته راځم. د ټولو نه، د هر څه نه مخکې طالبان، امارت اسلامي حکومت، یاز د حکومت زمینداران باید یو لوی داخلي اجماع رامنځته کړي چې هغه کې د افغانستان د ټولو قومونو، ولسونو سپېڅلي پاک استازي وجود لري. دقیقا پوښتنه همدا ده چې د نړیوالې ټولنې یو شرط هم همدغه ده چې یو ټول شموله حکومت رامنځته کړي، او د افغانستان له هر ګوټ څخه، هر قوم څخه یو څوک استازولي وکړي. خو اسلامي امارت تل ټینګار کړی چې حکومت ټول شموله دی، او د افغانستان له ټولو قومونو څخه دوی سره په چارواکو کې، په وزارتو کې، دې تر څنګ په ځواکونو کې یو یو کس شته دی. زه ټول شمولو حکومت سره مخالف یم، زه خپله شخصا. که نړیوال دا خبره کوي، که خارجان دا خبره کوي، که د سیمې هیوادونه دا خبره کوي، هغوی پکې خپلې ګټې ګوري. په دې چې ټول شموله حکومت خو تیر جمهوریت هم و، سهامي شرکت دی جوړو. زه وایم دا حکومت د امارت اسلامي د تیر حکومت په څیر مان دی. په ډلو، په ټپلو، په سیاسي ګوندونو، په قومي شوراګانو، مدني ټولنو په استازو نه ویشي. ټول شموله معنا باید سړی دغه تعریف وکړي چې ټول شموله معنا څه. زه وایم د افغانستان د هر قوم نه دې پکې کدرونه راوړي ځای په ځای دي، که هغه پشهیي دی، که هغه ایماق دی، که هغه نورستاني دی، که هغه ازبک دی، که هغه پشهیي د تاجک دی، که هغه هزاره ورور دی، حتی اهلي هنود دي. او د نړیوالې ټولنې ټول شموله حکومت نه تعریف څه دی؟ د نړیوالې ټول شمولي حکومت نه تعریف دا دی چې هغه پخواني چارواکي، غله، مفسدین چې په تیر نظام کې د ملت وینې او غوښې خوړلې وې، تنها هډوکي پاتې وو، دوباره غواړي چې هغوی واک ته ورسیږي. هغوی څه د خاطره غواړي؟ نړیوالې ټولنې هر یو دلته خپل غلام لري، دلته خپل ایجنټ لري، دلته خپل کمیشن کار لري، غواړي چې هماغه رامخته کې بیا د قدرت په دګدۍ باندې کینوي. موږ د امارت نه غوښتنه دا ده چې دا ټول شموله د نړیوالو سره، ټولنې سره موږ هم نه منو. د افغانستان کې ډیر پاک سپېڅلي د فانتون استادان، ښه شخصیتونه، ښه علما په هر قوم کې شته دي. را دې وړي په حکومت کې، په بدنه کې دې ورته ځای ورکړي چې هغه د حکومت په بدنه، داخل د بدنه کې، په انداره کې خپل ځان وګوري چې ځان د صاحب د دې خاورې وګڼي، ځان صاحب د دې حکومت وګڼي، ځان صاحب د دې ټولنې وګڼي. بال د هغې موږ نړیوال داخلي مشروعیت ترلاسه کولی شو. داخلي مشروعیت په دې معنا نه دی چې موږ وایو چې داخلي مشروعیت جوړوو، خپل د امارت کسان سره یو ځای کینو. یا علما، موږ علماو ته ډېر احترام لرو. علما چې دي، دا د انبیاو وارثین دي. دا همدا علما دي چې موږ پیدا کیږو، علما زموږ په وخت کې اذان کوي. همدا علما دي چې وخت کې موږ وفات کیږو، موږ جنازه هم دا علما کوي. موږ ورته ډیر احترام لرو، خو یوازې په علماو باندې نه کیږي. دلته موږ اقتصاد ته ضرورت لرو، دلته موږ انکشاف ته ضرورت لرو، دلته موږ زراعت ته ضرورت لرو، دلته موږ باید د اوبو مهارولو ته ضرورت لرو. موږ ته باید متخصصین په دې کې موږ سره واوسیږي، دې کې موږ سره د هر برخې کسان واوسیږي چې زموږ د وطن د آبادۍ او د پرمختګ سبب وګرځیږي. داخلي مشروعیت په دې معنا نه دی. داخلي مشروعیت به که امارت اسلامي غواړي جوړې کړي، که په غونډه کې راټول شوي وي، دې د خطره ډېر ښه نظر دی. موږ د امارت اسلامي یا د تېرې یوه غونډه موږ نه تحریموو، نه پې نیوکې کوو،
خو باید دی دا غونډه کوي د غناست کوي حد اقل د ولسونو سره لګ مشوره معنی کاروشي ولسونو په کې داخل دی غونډه کې باید موجود وي د ولسونو نمائندگان په کې موجود وي اوس داخلي مشروعیت په دې معنی نه دی چې موږ خپل د منظر امارات اسلامي راټول شي نه د افغانستان د ګوټ ګوټ نه د ټولو قومونو سپیڅلي پاک متحد متعدن کسان راولي او دلته د داخلي یو مشروعیت را جوړ کړي او د په حکومت کې د بدنه کې ورته ځای ورکړي چې هر افغان خپل ځان په هینه کې وګوري ان شاء الله امید لرمه کومنګ کله داخلي مشروعیت را جوړ کړ زمنګ به هاغه کنګل شوی پیسې بیرته ازادېږي مونږ به نړیوالو ته دا قناعت ورکړي مونږ خو خپل د مینځ تور سره جوړ نه یو چې وخت کې مونږ خپل مینځ کې سره یو مټه په یو اتفاق په یو اتحاد په یو والی سره په یو غږ په یو اواز باندې د خپل د حکومت اواز اوچت کو خپل د ملت اواز اوچت کو بیا نړیوال موږ دې ته قانع کولای شو چې موږ پر رسمي توګه تاسو ته به بیرته راوګرځم صافی صاحب لیدونکو د خبرونه په دې برخه کې دمه لرو بیا هم تاسو ښه راغلاست وایم مارج صاحب د اسلامي امارت له راتګ راهیسې دا دویمه غونډه ده چې په افغانستان کې ترسره کیږي خو هیڅ ښځې پکې شتون نه درلود په تېره غونډه کې د اسلامي امارات استازو ویلي وو چې د ښځو استازولي سړی کولی شي دا ځل څه فکر کوي آیا بیا به هم د زده کړو په برخه کې د دې تر څنګ د ښځو د حقونو په اړه به په دې غونډه کې څه یادونه وشوي او که نه که د تېر ځل په څیر به همداسې هر څه له نظره لویږي مننه مخکې له دې چې پوښتنې ته راشئ یوه خبره د صافي صاحب پاک له منځه یوه وکړو دا بې پلیټه موټرو منځ کښې چې وګورم مهمه نه ده خیر یو مثال نه صافي صاحب ورکړه د بعضو ولایتو ما همدا په ټولو ولایتو کې دي موږ تاسو یو ویډیو لرو د شبرغان نه سمنګان او بغلان نه ویډیوګانې دي چې کسان راغلي کابل ته هغه طالب درې وه دا بې پیلوټه ولیدي دا بې پلیټه موټر ولیدي په درو چې کله موټر به پلیټ بود وای او ما مې خپل پلیټ جوړ کړی یاد ته نه پخوا نه وای نه غو غو نه تو کې دا شل کاله کې ته پلیټ ملي چانل دا و خو دې کم د غو لا تینا نه تنه موجود په علم د قندار نه نور جوړ نه یعنی کدا څه ولا تو نه پار څه لک باندې بل مشکل هم ستر څه مسله دې ده کورنۍ مشکلات ته کوم ګور په ولایتو کې کلدار چلیږي کلدار چې ولیدل هم د بیا هم چلیږي دې ته طالبان پام نه کوي حاکمیت دې ده یا لجنا اخس پکې چلیږي دې ته باندې پام کې خبره به سوتې خبره ته یا یو مسلم حقیقت ته چې خزه بشر کنر ده که خزه ده دا بشر دا شرف مخلوقات انسانان دي. دوی په قانون په وړاندې مساوینه او حقوق امتیازات لري صحیح ده طبیعت ته نه هغه خزه خلاصوې د اندر خلاصوی ده وایي چې وما خلقنا کوم انثا و ذکرا ذکر دي و انسان دي دا جدا مثلا اما خبره په دې کې ده که چیرې طالبان ژمنتیا ولري د ښځو حقوق ته د دوی تعلیم ته د دوی بیرته راګرځېدل اجتماعي او ټولنیز ژوند ته دندو ته نو بیا په هغه صورت کې به نړۍ د سره مشکل هم نه لري خو د نړیوالو زیاتره یو لویه پوښتنه لوی شرط هم دا ده تاسې وګورئ دغه اوس دغه د دبانو کوم بشر ته د بشر د حقوقو د څار ادارې په واضح توګه په ملګرو ملتونو په امنیت شورا غږ وکړ دا د نن ورځ هات خبر ده چې طالبان باندې هغه بندیزونه چې په سفر باندې دي چې اوس وخت پوره کیږي هغه تمدید نه کوي دغه بس هم هلته وه د روسیې او د چین موزیګري یو خواته وه د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د فرانسې د امریکا او د البانیا او د نورو بلې خواته وه دا خبر نوي تازه ساعت زره لندن په وخت راپورته سمه چې ګورم دا خبرونه ونم همدارنګه د یو بل د په حساب د جورج ټاون ورته وایي یا خپله دا اعلامیه د حقوق بشر چې دا دېرس مادې لري په 1948 کال کې جوړه شوې خپل افغانستان په همدې کله ته لاسي کړی ده یا خپل دا منشور د ملګرو ملتو چې افغانستان هم د دغه نه تر اوسه غړي توې پس په سوی نه ده د 1948 کال نه دې خواته نو د تو د په کتو سره هلته دا تفکیک نه ده کړی چې بشر ښځه او نر یعنی حقوق ورکول امتیاز ورکول د دواړو حق ده په دولت باندې نو که چیرې ده ته ژمنتیا هم نه ښایي قودات وضع کیږي فشار به په طالبانو وضع کیږي کله چې په دوی باندې قودات فشار راځي فشار یې چا ته راځي خو بېرته ملت ته راځي
تاثیرات اقتصادی به ملت باندې وضع کیږي، ستونزې ملت ته جوړیږي، ماشومان ته سوء تغذیه کیږي، اقتصادي بیکاري مشکلات دا ملت ته بیرته راځي او پرمختګ د افغانستان کیږي. څومره چې نړۍ افغانستان په رسمیت پیژني، څومره چې انزوا ته ځي، څومره سوداګري او راکړه دا اوس خو نه په کندهار کې ده. سوداګري او پانګه اچول باندې بس کې څوک وکړي؟ چا سره سوداګري کوي؟ ستا اړیکه ونه لري. ته چې چین دعوت نه کوې خپل مارکیټ ته، ته مارکیټ ته ضرورت اسې نو ته کالو زراعت مارکیټ پکار ده او هغه سړی ناست خامو توکو ته ضرورت لري، اړتیا لري. خو راځه ور سره معامله وکړه، همداسې ایران، همداسې مرکزي آسیا، جنوبي آسیا سره تجارتي سوداګري ګاز دا اړیکه غواړي او لارې کومې ده ته راځي افغانستان ته. خو دې ته باید کار وسي. که چیرې ته داسې حقوق د خپل بشر، د خپل اولاد، خپل لورګان له مکتب نه محرومه، له ښوونځي محرومه او نړیوال هم تا ته داسې نړۍ تا ته وایي زه تمه د کودا ته زه کوم ته د خپل اولاد مکتب ته نه پرېږدي، نو له دې نه لویه غټه خبره چېرته، له دې نه لوی پیغور چېرته ده؟ په دنیا کې به راتلونکي نسلونه به زموږ نسل ته وایي چې زموږ نیکونو په تاسو په نیکونو فشار اچول چې تاسو مکتب ته پرېږدي او تاسې هغوی نه پرېښودې. نو دا خپله ستونزه ده. بیا ټولنه کې ښځه او نر حق لري. نن به د غونډه کې حداقل کم تر کم به نیم نه، حداقل یو دېرش شل فیصده به ښځې موجودې وای په همدې غونډه کې. بیا په هغه صورت کې بل کېدای شي چې هو دا غونډه یا د اقل یو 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 مشترکه غونډه ده. اما داسې دا خو دا خود زور ازمایي غونډې دي، زور خودل دي، ځان مطرح کول دي نړیوال ته. خو کله چې په افغانستان لپاره د نړۍ پام راسي چې یو طالبان باندې فشار اوړي، یا د زواري قصه سي، بیا داسې غونډې جوړېږي. یا مثلا په نړیواله کچه تاسې وګورئ، په هغه وخت کې مترقي سره خبرې وې. بیا ملا یعقوب اخوند لاړه قطر ته، بیا ملا غني برادر لاړه قطر ته، ته وکتل دوه ورځې، بیا لاړه سعودي ته د یاد په باره باندې مسله کتلې متلې. دغه مسایل چې دوی پیدا دلته یو تغییر روان دی او حالت روان ده، ځکه دغه د دوهې درېم بند چې باید یو څه رقم حکومت جوړ شي او څه رقم مشر باید څوک نوی باید څه وي، دغه مسایل او بل بند توریزم مسایل داسې پاتې دغه اوس غواړي تطبیق کړي. دا مخکې پرې کول پلې کولې، خو د اوکراین او د سویډن، ناروې، تایوان دا مشکلات پېښ شول. امریکا د اوس د اروپایي اتحادې په امریکا باندې فشار راوړی د اوکراین مسله حل کړه. سویډن، ناروې فلان اعلان وکړه، فلان اعلان وکړه چې موږ ناتو ته نه ځو. هغه ستونزه اوس د تایوان مسله باندې ما اغېزه چین زیاته شوله، نو اوس بېکاره شول. راوښده چې بېرته افغانستان خو ته پاملرنه وکړي. دا به څنګه دوی اعلان کړي چې موږ افغانستان کې خپل دښمن نه استقلال لري؟ نه پرې تورزم راسي، نه پرې دا یعنی بېرته راګرځي دته یو ورته اوس خبره وروستۍ خبره برقرار یو جمله کوه. دغه مسایل د ښکر په ښکر کېدل او دغه افغانستان ته پام کول او د شرق او غرب دا اسان د موږ لپاره که موږ پوه سو بهتري فرصتونه، بهتري امتیازات دي که چېرې ګټه پورته کړای سو. هوښیار هېوادونه، هوښیار ملتونه له بحرانه ګټه پورته کوي، نه هوښیار قرباني ورکوي. یوه نړۍ مننه مارج صاحب، تاسو ته به بیا هم راوګرځم. صافی صاحب، ولې اسلامي امارت په خپلو غونډو کې د افغانستان له کادرونو څخه د دې تر څنګ د افغانستان له قومونو او له مشرانو څخه د مشورې په توګه دوی څخه ګټه نه اخلي او نور غوښتل کیږي، څه فکر کوي؟ آیا دوی پر افغانانو اعتماد نه لري؟ مشکل همدلته دی کنه. لوی مشکل همدا دی چې په افغانستان کې باید د ټول قومونو هغه بې طرفه استازیم چې نه په جمهوریت کې وو، نه په امارت کې وو، خاص د ولس خادمان وي، د ولس استازي وي، باید هغوی په دې کې ګډون کړی وی. سیاسي ګوندونو نمایندګان د هر قومونو کې شته. موږ سیاسي احزاب تقریبا اووه شپېته سیاسي ګوندونه په افغانستان کې لرو چې د هر قوم په کې دلته په دې هغه کې ګوندونه لري چې په وزارت عدلیه کې ثبت و راجستر دي، د ریاست انسجام سره باید د ټولو استازي، ټول غړي باید په دې کې ګډون، د دوی نمایندګان باید په دې کې موجود وي. د دې په خاطر چې دا هم دې ته خپله دا معنی ورکوله چې هم داخلي مشروعیت ایجادېده، هم به د دوی دا غونډې کامیابې وي، هم به د دوی دا برنامې کامیابې وي. ملت د حکومت تر شا درېږي، ملت تر کله به داسې ناراضه یا او تل موږ تاسې شاهدان یو چې د یو ښه حکومت تر شا د یو ملت لاس وي؟ دا خو تاسو وګورئ چې هر حکومتونه دي په دنیا کې، بیا خصوصا په افغانستان کې، دا د ملتونو استازیتوب کوي.
نه دا حکومتونه په ولسونو باندې کېږي، په انسانانو باندې کېږي، په دشت په بابانو کې نه کېږي. تاسو کوم حکومت لیدلی په دنیا کې چې په دشت باندې حکومت کړی وي، په غرو باندې حکومت کړی وي، په انسانانو باندې حکومت کوي؟ خو زه وایم چون بدبختانه زموږ د افغانستان ملتونه هم سره ودی. په تیر دمبوریت کې موږ چیغې ووهلې په دې ملتونو باندې، چیغې ما خپله شخصا په بېلابېلو رسنیو کې ووهلې چې افغانانو د افغانستان ملته موږ خرڅېږو، موږ پلورل کېږو، موږ په ځان خبر نه یو. غرب نه ټامیان راځي، د افغانستان ملي بودجه یې غصب کړه، د افغانستان ملي بودجه یې وړله. افغانانو راجګ شئ، تاسو دلته زحمت تیر کړی، تقریب هم تیر کړی، ولې دا ملتونه سره وده دي؟ اوس هم د امارت نه مې غوښتنه دا ده، ګورئ امارت اسلامي نه مې غوښتنه هم دا ده چې ګورئ داسې مه کوئ لکه تیر نظام چې ملتونو ته شا کړې وه. د افغانستان ملت یې په هیڅ موضوع کې نه شریکو، نه ورسره غونډې کولې. هغه کسانو سره یې دغه خپل موضوع شریکوله چې هغه د دوی کسانو، هغه د دوی په رایه باندې وو. هغه چې به دوی هر څه وویلې هغوی به منل، هغوی ته به یې د جب خرچې ورکولې، د هغوی ته به یو څه امتیازات ورکول. خو امارت ته مې غوښتنه دا ده چې تاسې هغه د ولس اصلي استازو ته، د قوم اصلي غړو ته رجوع وکړئ چې د افغانستان داخلي مشروعیت را جوړ شي. دغه غونډه کې چې اوس پیلن په قندار کې روانه وه، زه نن ترې خبر شلم. ما تر اوسه بېګا رښتیا خبره چې برق هم نه وو، ما تلویزیون هم نه وو کتلی. نن چې ستاسو همکار ماته زنګ ووهه، زه لاړم پژواک خبري اجانس لیکلې وه، پژواک اجانس لیکلې وه چې د مدني فعالانو، مدني ټولنو استازي، د سیاسي ګوندونو استازي، ولسي خل پکې موجود دي. ولې وخت کې چې ما په غونډه کې وکتلې، هغه کوم تصویران چې ورکړي وو، ما پکې د یو کس، زه خو هم یم د ولس یو استازی یم، د ولس کې ګورم، ولس کې خل ګورم، ما پکې داسې چې وکتلې په دې عکسونو کې مې هېڅ یو د ولس استازی په نظر رانغی. یعنی تاسو دا وایستئ چې دا غونډه د اسلامي امارت تر منځ د خپلو کسانو تر منځ یوه غونډه ده؟ دا خپلو تر منځ د کسانو یوه غونډه ده، د امارت اسلامي خپل هغه کسان چې راټول شوي دي دا یو غونډه جوړه کړې دي. د ولسي غونډې نوم نه ورکوي. ولسي غونډه ډېره یو لوی نوم لري. مخکې مراج صاحب، میراج صاحب وویلې چې دا یو ځان ته یو تعریف لري، او دا غونډه داسې نه ده چې ولسي غونډې نوم چې ورکوي باید د افغانستان د 350 ولسوالیو نمایندګۍ وکړي، د افغانستان د تمامیت عارضي نمایندګۍ وکړي، د افغانستان هغه کسانو نمایندګي په دې غونډه کې وسي چې نن د امارت اسلامي نه خپه دي. نن چې امارت اسلامي سره باید د هغو نه باید پکې کسان وغوښتل شي. ګورئ، موږ جرګې لرو، موږ مرکې لرو، موږ تیږې لرو په جرګو کې چې دوی چې هغې نه څوک سرغړونه نه شي کولی. امارت اسلامي کې ډېر ښه قدرونه دي، ډېر ښه مشران دي، ډېر ولسي هغه د جرګو مرکو خلک هم پکې موجود دي. زه وایم ولې داسې منفي کار کوئ؟ را وغواړئ هغه کسان چې د امارت سره فکري اختلافات لري، ذهني اختلافات لري، هغه کسان چې امارت سره غواړي چې وسلوال اختلافات پیدا کړي، وسلواله مقابله وکړي، را وی غواړي کینوي. د خبرو مانیل کیږي افغانستان کې حکومت کول د جنگ د لارې نه کیږي. لکه دا څلور لسیزې چې په افغانستان کې هر چا حکومتونه وکړ، د جنگ د لارې وکړ. ګورئ تاسو وګورئ، ماته مثبت فعل د هغې وګورئ. د امارت اسلامي ته چې تیرې تجربې تکرار باید نشي، تاسو نوي یو طرحه باندې کار وکړئ، نوي یو پلان باندې کار وکړئ. هغه کسان را وغواړئ چې تاسو سره فکري اختلافات لري، کینوئ، قناعت ورته ورکړئ، ځینې نظرونه د هغوی واخلئ، ځینې د هغوی افکار ځان سره شریک کړئ. ګورئ، دا وطن زموږ مشترک کور دی. افغانستان ته ګوره، مخکې ویلې چې نړیوال په افغانستان کې ویلې چې موږ بیا برید کوو. مخکې خبرې ته اشاره وشوه، سناتور د امریکا پخواني ویلي، ولسمشر د امریکا ویلي وو، ځینې نورو چارواکو ویلي وو چې موږ وغواړو په افغانستان کې. ګوره، امریکا په دنیا په سطحه هم نور راکمه شوې ده. تاسو ته به بیرته راوګرځم، اوس هم لږ ځن وروسته راځو. بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم. صفای صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه باندې
وړاندیز مو څه د اسلامي امارت د پراتلونکو کې دغه ډول غونډې که د افغانستان په کوم ولایت کې لا هم په کابل کې جوړیږي څه باید وکړي کوم کسان را دعوت کړي د ملت د خوشحالۍ لپاره د ملت د درد د اورېدلو لپاره او د دې تر څنګ دا چې خپله د افغانستان خلک څه غواړي او څه باید لاسته راوړي د هغوی لپاره باید اسلامي امارت څه وکړي اول اسلامی امارات نظم غوښتنه ده چې دا غونډې دې په قندهار په نورو ولایتونو بدخشان او مزار او هرات او د ځایو کې نه کوي اول دا غونډې دې په مرکز کې وکړي چې د افغانستان پایتخت د ټولو قومونو استازولي دلته کېدای شي دومه غوښتنه مې د امارات اسلامي نه ده چې کومې غونډې جوړوئ دا غونډې که تاسو ورته ولسي نوم ورکوئ ولسي غونډه ورته وایي یا لویه غونډه د علماو ورته وایي بیا وایي چې دې کې سیاسي احزاب مدني ټولنو استاز خویندې چې زموږ نیم قشر د افغانستان د ملت نیم قشر زموږ خویندې دي هغو ته باید پکې برخه ورکړ شي سیاسي احزابو ته باید پکې برخه ورکړ شي ورئ او د ولس هغه رښتینی استازي د ولس هغه رښتینی بچي باید په غونډه کې ګډون ولري ورئ دا ملک د ما مخکې مو ویلې د جرګو او د مرکو ملک دی که امارت اسلامي په دغلته په کابل کې یوه لویه غونډه دایر کړي چې د هرې ولسوالۍ دوه نمایندګان چې درې سوه څلور شپېته یا پنځه شپېته ولسوالۍ دي دوه نمایندګان یو تقریبا سل دوه سوه یا پنځه سوه کسه نور سیاسي مشران د مدني ټولنو استازو باید رسنۍ هم پکې موجود وي داخلي او خارجي رسنۍ ته باید وخت ورکړل شي رسنۍ شي دغه غونډه باید دوی پکې موجود اوسېږي دوی دې دغه غونډه جوړه کړي انشاءالله زه امید لرم چې هم به داخلي مشروعیت ترلاسه کړو هم به ولسي مشروعیت ترلاسه کړو موږ به هم نړیوالو ته دا قناعت ورکړو چې موږ خویندې ورونه ټول د افغانستان د آبادۍ او پرمختګ کې سام لرو لاس هم یو سره یو کړی دی خپل وطن آبادو او خپل خاورې ته پرمختګ ورکړو یوه نړۍ مننه کور مو ودان معرج صاحب ستاسو وړاندیزونه څه دي او دغه غونډه څه فکر کوئ ښه پایله به ولري ځکه غونډه لا هم جریان لري په واقعیت باندې یو خبره زه وکړه طالبانو ته به یو عذر وکړم چې ګرانو معززه طالبانو په دغو مسایلو باندې نه ملت غولېږي نه نړیوال غولېږي او دا اشان ګټه نه کوي صافه خبره سړی وکړي راځه یو معیاري ستاندرد حکومت جوړ کړه که رښتیا ته حکومتدارۍ ته راغلی دغه د موقت ادارې نوم ځانه لرې کړه دایمي اداره جوړه کړه هر حکومت چې راغلی ده ولاړ که د کم وخت دپاره مغلی خپل حکومت اعلان کړی ده راځه بنیادو ته کار وکړه ملت ته مراجعه وکړه د ملت په خوښه باندې د ملت په مشروعیت باندې والله خدای دې وکړي چې شاهي حکومت جوړ کړي چې ملت اراده یې نور نه نړۍ سره تړوي نه افغانستان ملت سره تړوي ځکه دوی اراده ده لاړ سه نړیوال کوم شرایط یې مشروع شرایط یې هغه افغانستان چې نړیوالو سره کومې اړیکې درلودلې کوم ځای کې چې غړیتوب درلودې هلته یې تایید کړی ده لاسلیک کړی ده لکه دغه نور اسلامي اووه پنځوس هېوادونه خو لا پرېږدي لکه دغه ستر هېوادونه سعودي اندونیزیا ایران مصر دوی څنګه چارو چلند کولی شي او موږ نه شو کولی دغسې یو یو سیستم جوړ کړه ښه غني هېواد لکه څنګه صاحبي صاحب وویلې مادونه قوي موږ لرو دا لیتیم یورانم او کوبات او مسو القلي چې نن سبا ناسا ته هم دا پکار دي او تعدالباري ته هم دا پکار دي او مدرن هر څه ته دا پکار دي همدغسې ښه اوبه چې موږ لرو تپارو که چې پنځه او بیا میلیارده متره مکعب اوبه په کال کې دا هیڅ هېواد لري موږ یې شل نه استفاده کړو پنځوس پنځه پنځوس زی بهر دا خوږې اوبه دا مهارکه دغه ملت داسې قانع ملت ده چې په وچه لویه سره ګزاره کوي نور دنیا ته راسه څه یو یو عادي کار درته وسي دلته یو په هوایي ډګر کې رینو اضافه سي ملت ودرې وراکړې موږ اخره تا ته عاید درې ګمرک عاید راغله د فلاني عاید راغله دا رایو ته دغه ګونه کړه د ماته ډوډۍ څه شوه دې لپاره کار وکړه ستاندرد حکومت ستاندرد دنیا ته مراجعه وکړه اړیکې جوړې کړه قانون جوړ کړه اساساتو ته د نظام کار وکړه دا څه معنا لري غونډه مې کړې ده او څو ملا مې راغوتي راځئ کنئ غونډه مې وکړه مصارف عایف هغه به دې ورکړې ورته صغیرانو ته هغه دغه یتیمانو ته هغه سوی ته غځي سي دا به دې ورکړې هغه سیلاب ځپلو ته هغه زلزله ځپلو خلکو ته به دې ورکړې نو بنا دا تر هغه چې دا رقم ځان راټول نه کړي او معیاري ستاندرد حکومت جوړ نه کړي نړیوالو اصولو ته مراجعه ونه کړي دا نو دا معنا لري ته موقت یې او موقت راغلی نو بنا نو ته امریکا ته هم خبرې چې راځي او ته هم دغه د دوی تړون پلی کوي
او بته تغیرات برازی حکومت خانه خان کور مودان یو نړی مننه مارچ صاحب سلامت اوسئ قدر منولیدونکو زموږ نننۍ خبرونه هم همدلته پای ته رسیږي ستاسو لملتیا نړی مننه کوم له قدر من او میلمنو ښاغلی قاری امید صافی د ملي پرمختګ ګوند مشر څخه او د دې ترڅنګ له ښاغلی عزیز مارچ پخوانی ډیپلوماټ څخه یو نړی مننه کوم او ښاغلی داوود اساس هم د تخنیکي ستونزو په اساس ونه توانی چې له موږ سره په خبرونه کې ګډون وکړي سلامت او سی تر دې چې بیا هم زلیمه سپیشلیست تاسو په درانه چوپړ کې حاضرې کما پولیس څښتن تعالی مسپارما علامه مل